السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور عطا خاورین د خاورین وایس یوټیوب چینل سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته درښیو چې څرنګه تاسو کولی شئ د کروم نوټیفیکیشن بند کړئ. یعنې چې څه وخت تاسو د موبایل ډیټا خلاصه کړئ، ستاسو موبایل ته داسې نوټیفیکیشنان راسي چې هغه بالکل تاسو چاته نشئ ورښکاره کولی، یا تاسو موبایل یو چاته ورکړئ نو تاسو په دې باندې وشرمېږئ چې دا موبایل ما څرنګه دا سړي ته ورکړه او د هغه به څنګه سوچ وي چې دا سړی چیش ګوري. نو دا نوټیفیکیشن څه دی، دا به تاسو څرنګه بندوئ. نو د دې دپاره موږ نن ویډیو جوړه کړې. د ویډیو تر کتلو نه مخکې که چېرې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل خاورین وایس نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل خاورین وایس سبسکرایب کړئ او د سبسکرایب له څنګه د غنټۍ نښان باندې هم کلیک وکړئ، پر آل باندې کلیک وکړئ، ځکه چې زموږ نورې هم خوندورې ویډیو تر تاسو پورې زر تر زره رارسي. او ویډیو در سره لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ، ځکه چې هغه هم له دې ویډیو څخه فایده واخلي. نو راځئ د ویډیو پر طرف چې ویې ګورو. نو ملګرو، تر ټولو نه مخکې به تاسو په خپل موبایل کې کروم براوزر خلاص کړئ. کروم اوس زه خلاصوم، تاسو به وینئ دا دې اوس کروم ما خلاص کړی. له دې څخه بعد ملګرو کله چې تاسو کروم خلاص کړی، په دا کونج کې درې ډاټه دي، د درې ډاټه باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا درې ډاټه باندې اوس ما کلیک وکړ، لاندې تر ګردو اخري لیکلي دي سټینګ، پر دا سټینګ باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ. بیا به لاندې راسئ د لاندې نوټیفیکیشن لیکلی دی، دا نوټیفیکیشن باندې به اوس بیا تاسو کلیک وکړئ. کله چې پر نوټیفیکیشن باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته هم تاسو د شو نوټیفیکیشن لیکلی دی، دا هم تاسو بندولی شئ. دا چې تاسو بند کړئ، ټوټل نوټیفیکیشن چې د کروم کوم دی هغه بند شو. نو لهذا موږ ټوټل نه بندوو، څه به بندوو او څه به خلاص وي. نو دغه به خلاص کړو. برته به له دې څخه پر بیک باندې ولاړ شو. بیا لاندې سره چې دلته ملګرو ګورئ لیکلي دي سایټ نوټیفیکیشن، بیا لاندې لیکلي دي، اوس به لاندې زه راسم، دا ګوره لاندې لیکلي دي سایټ سټینګ، دا سایټ سټینګ باندې به موږ کلیک وکړو. دلته چې موږ کلیک وکړو آل سایټ اول لیکلی دی، دا نور هم سایټونه دي کوم چې موږ خلاص کړي دي یا زموږ په موبایل کې موجوده دي، موږ الاو کړي دي هغه هم دي، او کوم چې موږ نه دي الاو کړي هغه دي. دا آل سایټ باندې ما کلیک وکړی. دا ګوره ملګرو، دا ګرد هغه سایټونه دي کوم چې موږ کتلي دي یا موږ نوټیفیکیشنان موږ ته راغلي دي. دا ګرد هغه دي چې ستاسو په موبایل کې تاسو کتلي وي یا نوټیفیکیشن راغلی وي ستا موبایل ته. نو دا ګرد هغه دي. په دغه کې چې کوم ته میټاول غواړې هغه به په دا طریقه سره ته میټاوی، کلیروی به یا به د هغه دغه بندوی. دا زه میټاوم، پر دا باندې به د ډیلیټ نښان باندې به کلیک وکړو. کله چې موږ دا ډیلیټ کړو، کلیر باندې به اوکې وکړو، دا به کلیر شي، دا میټاو شو. اوس زه برته پر بیک باندې ځم، بل یو راوړم، هغه میټاومه. اوس به پر دا دویم سایټ باندې زه کلیک وکړم. پر دا باندې چې کله ما کلیک وکړی، بیا به پر کلیر اینډ ریسیټ باندې کلیک وکړم. دلته ته بندولی هم سې، ساوند ګوره دا بلاک، دلته بلاکولی هم سې، او کلیر اینډ ریسیټ باندې کلیک وکړې، دلته دا کلیر شو، میټاو شول دا سایټ. نو دارنګه تاسو د خپل موبایل څخه هر قسم سایټس دی هغه په دا ځای کې تاسو کتلی وي هغه میټاولی شئ. او دا نور چې لاندې کوم دي دا هم ټوټل هغه سایټونه دي چې ستاسو په موبایل کې موجود وي یا تاسو سره وي، نو هغه هم تاسو بلاکولی هم شئ او الاو کولی هم شئ. چې کوم تاسو نه وي الاو کړي او کوم چې ما الاو کړي هغه بیرته بلاکولی هم شئ. او یو د دې بله طریقه هم زه درښیم چې هغه سایټونه هم تاسو ته معلوم دي چې کوم تاسو خلاصول غواړئ هغه خلاص ساتئ او کوم تاسو بندول غواړئ هغه بند ساتئ. اوس ملګرو موږ یو وار بیا راځو پر دا، دلته یو وار بیا پر بیک باندې راځو. زه تاسو ته یو بله طریقه هم درښیم، هغه باندې به هم تاسو وګورئ. اوس زه یو واره پر بیک باندې راځم، دا نوټیفیکیشن باندې ما کلیک وکړی. دلته رالم، تر ټولو اخر لیکلی دی نوټیفیکیشن کیټګریز، پر دا باندې به تاسو ملګرو کلیک وکړئ. کله چې پر دا باندې تاسو کلیک وکړل، دا هم تاسو ته نوټیفیکیشن راواوښتل. اوس د دې آل نوټیفیکیشن اول د داسې ته بند کړئ یا خلاص کړئ، دا ټول هم په یو وار بندولی او خلاصولی شئ. او دلته چې کوم ستا په کار دی ته خلاص ساتې هغه خلاصولی شئ، او کوم چې نه خلاص شوی بند یې ساتې هغه بندولی شئ. اوس دلته زموږ یوټیوب په کار دی، یوټیوب ما خلاص کړی دی. دا نور چې کوم دي هغه ما بند ساتلی دي، نه مې دي په کار. او نور چې بالا کوم د
زموږ د ضرورت شیان دي هغه موږ خلاص کړي دي، کوم چې زموږ د ضرورت ته نه دي، فالتو میسج راځي یا بل څه راځي یا بل څه نوټیفیکیشن راځي، هغه تاسو بندولی سئ په دې ځای کې. ملګرو نو کوم ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب له څنګه د ګنټۍ نښان باندې هم کلیک وکړئ، پر آل باندې کلیک وکړئ ځکه چې نور هم خوندور ویډیو تر تاسو راسي.